نن درته مهم مطلب لرم. تمه ده تر پایه وګورئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. د پرتګال په تاویرا ښار کې یوه د نه منلو پیښه شوې. په دغه ښار کې دوه همجنسګران نجونو یو کس خپلې کوټې ته وربللی او واده یې ورکړی چې ده ته به ځانګړې نڅا کوي. خو کله چې دا کس ورغلی لومړی یې د هغه د بانکي حساب څخه 80,000 ډالر انتقال کړي او بیا یې د هغه جسد ټوټې کړی دی. دوه همجنسګران نجونو چې یوه یې 19 او بله یې 23 کاله عمر لري، دوی د ډیاګو په نامه د هوټل یو کارکوونکي خپلې کوټې ته ورغوښتې او وروسته یې ویلي دي چې د په غېږ کې به نڅا کوي. خو وروسته یې لومړی د بانکي حساب څخه 80,000 ډالر اخیستي او بیا یې د وژلې وروسته یې جسد ټوټې کړی دی. د دوه همجنسګران نجونو لومړی دا هلک په یوه چوکۍ تړلی، بیا یې په زور د هغه ګوتې پرې کړي دي او د هغه ټلیفون ته دننه شوي او وروسته یې د بانک له حساب څخه پیسې انتقال کړي. تر دې وروسته یې د هلک سر ورڅخه پرې کړی، په ټوټو یې ویشلی او بیا یې په پلاستیکونو کې اچولي. 3 ورځې دوی جسد په موټر کې ساتلی او په دې 3 ورځو کې یې د هغه له فیسبوک څخه پوسټونه کړي تر څو څوک ورباندې پوه نشي. وروسته له 3 ورځو دوی د دې کس جسد د سمندر له غاړې سره اوبو ته نږدې غورځولی. کله چې دغلته ځایي خلکو جسد لیدلی، پولیسو ته یې خبر ورکړی. پولیس بریالي شوي چې دا 2 نجونې ونیسي. دوی دواړو خپل جرم قبول کړی او ویلي دي چې د دې کار لپاره د امریکا د ډیکسټر له سریال څخه متاثره شوي دي.